نو زمنګ دا فورسز چې دي دا په پوره اسلامي ممالکو کې د دې قوم د پاره د دې ملک د پاره د فخر یو ذریعہ ده نو کم مشر زمنګ کم مشرانو چې قربانيني ورکړي دي او هغه زمنګ د ملک د امن د پاره سعی او کوشش کړي دي دا بارډر داسې خو تیار نه وي ملاو شوی د دې بارډر د پاره قربانيني په دې بارډر باندې هغه سختي تکلیفونه د شپې د ورځې ډیوټي نه کړي دي او اوس د هغه چې کم یادګارونه دي یا د هغه چې کم قربانيني دي د هغه چې کم کوششونه دي وغه ته نقصان رسیږي نو دا یو خو زمنګ د دې ملک سره یو ناقدریم ده او غداری هم ده او دویم زمنګ د الله د نعمت ناشکری هم ده چې مونږ د دې خپل ملک نوم بدنامو الله جل جلاله د اسلام په نوم باندې را کړی دی او مونږ تاسو د دهشتګردۍ په تور باندې متعارف کو